बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रीवियस क्लास में मोږ په स्टूडेंट لیون सर्टिफिकेट باندې کړو او هغه چک موږ نو هغه شنو راځو د کلاس کې موږ هغه چک کړو ٹھیک ده په ویرن کو او راځو دې چې سټوډنټ پروموټ سرټیفیکیټ ته ورشو دې باندې مې یو کلیک ولګو ٹھیک ده صحیح ده راځو دې چک اخلو چې موږ سره دې ځای کې سرټیفیکیټ دې موږ سره سټوډنټ فار ایگزامپل نو سټوډنټ لیوینګ سرټیفیکیټ دا خو خیر موږ اډ کړم دي خدا چې خیر بس ما دلته مې اډ کړی دی چې سټوډنټ آی ډي ورکوي بس یې نو پرنٹ کیږي دا چې دلته دې باندې کلیک ولګوم کنه بلال ورګه کې موږ ورکړی سي that we is one of us. او دا وی اس خالی بس ختم وی اس فولډر نه هډن دا ډیلیټ کړو خیر دا object reference ونی سر دا ورن کو خیر دې خبره ٹھیک ده دا موږ نه دغه پکار نه بلکې دې ځنه دا پکار صحیح ده لیوینګ سرټیفیکیټ ته مونږ راشو فار ایگزامپل زدي الکرام دی یو نرسري والا ٹھیک ده کلیک مې په وخو دې موږ سره دا راغی نیم وغیرہ هر یو شی راغی دا غنی دا بریکټ اوس دې ختم بلې کوم ځای کې ورګو به ګوروس پراشي دا ویني دا موږ سره اکشن شو دا پس هغه دغه شو ریمیټر شو 3 نمبر دا ختم شو اصله دا ډاټا پسې موږ کړو سلو ډاټا کوم ځای دا ختم کړو زه دونه لغه بنایي سپیسونه بنایي ټیک ده اوس میسج ضرورت نشته دی ولکه شان دغه شان لګ دا وکړي دا به سیټ شي خیال هم نه کنه مستر مسز حمزه او مستر ولی خان کله دا مور نوم خو دلته نه راځي کنه فرند سکول اپ ټو پلی ګروپ او دغه شان مثلا دا پلی ګروپ نه دا بولډ کول پکار دی لکه دلته وزر راشم دا پلی ګروپ ته کنه به زه بولډ کوم دلته وزر بي یوز کوم بي به کوم او دې کې به نو دغه شان دی کې لګ ډی ډیزاین یو کوي بس دا به زبردست شي ښه صحیح ده کنه زه به بیروس ریفریش نو ګوري وته په دا په لګ شیز باندې راخولي کیږي اوس کلاس ته د ضرورت نشي دا موږ بولډ دا کوم ځای کې موږ سره راغلی دی دا کلاس ټیک ده کنټرول ایکس کوم دلته بیا لک ټیکسټ وګورئ نارملی سرټیفیکیټ نه ټیکسټ را کاپی کړئ مطابق سیټینګ وکړئ ښه صحیح ده نو دا موږ سره شو اوس فار ایگزامپل دا ما پرنٹ کو پرنٹ مې کو دواغه شدا ځان سره پرنٹ بٹن صحیح نه دلته ازا کوډ وته وکړئ زه خیر یو دا کوډ وکړئ پرنٹ والا راویل مې کوم ورګه وې کومه کوډ زرا اړم د پرنٹ والا ریپورټس کم ځای کې دي بس خیر پټولو کې دا مې خو دې دا ٹھیک ده پرنٹ دا لیکنه سره دا پرنٹ او بیا ویلې او بیا ریفریش کوم ریفریش کو د ز پرنٹ بٹن لراله ٹھیک ده پرنٹ مو سره راغی دی ځکه دې زده پرنٹ پرنٹ سې کله دا پرنٹ شي مونږ سره دا هغه نه بعد راشي دی سبمیټ کی صحیح ده لکه سبمیټ بٹن وای نو ګور اوس سبمیټ بٹن دی راغی مو سره پر یې مو سره دا سټوډنټ سره راغلی دی چې ګور اوس سټوډنټ مو سره ناټ نه مطلب دی
سرټیفیکیټ ملو شو. ایجیکټیو سټوډنټ موږ فالس کو ته دا انټری موډیفاید کړه صحیح دا او کنټینیو وکړه ورګه اوس دې څه ومن سره ها چې کله مونږ سره دې راغی نو دا اپډیټ وکړو ورګه ګوري هلته ځای ای ډایرکټ وی ته موږ سم دا ونه لګو ټیک ده ګوره اوس دې ځای کې کتا سو ګوري کنه دې موږ سره سو دلته ځان نل راغی ولې د سره شته نه ته څنګه سټوډنټ پرنټ کې چې نل موږ سره راشي دې ځای کې نو بلکې نل موږ نه دی پکار دلته ته وایي دا الریډي پرنټ دی سټوډنټ نه دا به دلته کې راواخلم ورخه دې کې دا چې کار کوو اف وکړو فار ایگزامپل دا اس ټي ډي موږ سره سره هغه سټوډنټ ایکوال ټو ایکوال ټو نل راغی کنه بعد به دلته کې څو کوم ریټرن کوم یو او دې کې به زه یو آبجیکټ خالی پاس کوم او چې وی نیو کیورډ سره او آبجیکټ ته موږ سره سي د سټوډنټ پروموټ ټیبل دی دا به ختم کوم دا موږ سره راغی صحیح ده کنه دا موږ سره شي پرنټ او کاپی راواله دې ځکه به هم دلته موږ سره سټوډنټ دی کنه فار ایگزامپل راغی لکه زه انټر ورکړم دی بیگ نه ښکته صحیح شو کنه او دا به زه څه تپاس کوم دې ځای کې view shows for the model pass کړو model څه دی سټوډنټ ٹھیک ده په دې کې ټول ارسي دی څه view ته ولاړ شي سټوډنټ په ورول د ډیټا شو کیږي په دې واپس پرنټ دی او د وو چیرې لړی پرنټ د ډیټا به غیب شي په دوباره باندې سره سرټیفیکیټ راځي پرنټ کیږي وا خامخا دا پرنټ کیږي پرنټ بٹن دی غیب کو اچھا باندې لیکلي چې لړی پرنټ شوی څور راځي کنه ول دا فیچر سیټ کو کنه او پرنټ سکسسفولي ویني اوس دوباره دې زه بیا پرنټ کوم ها اوس دې کې پوره دوباره چې کله زه پرنټ کوم دلته بیا مونږ له ماډل دی او ویو پکار دی نه مخکې بس دلته نل شو
دې کې اوس دیو چې ناټ سیټ ټو انسټنس اف د اوبجیکټ دا څنګه دې کې ورسنه څه دې کې وړل پکار دا څنګه ده فار ایگزامپل دا نل راغی ټیک ده دې سټوډنټ کې څو کې فرست ډیفالت دی بیا راواخلي همدا سټوډنټ دی ورته پاس کی دې کې دې څو کې بل بیا څه کارو کې آی ډي باندې یو ګوري او ډاټ order by descending e is equal to e dot student promote id صحیح ده دا د مسوي ډاټ فرست ډیفالت به بیا راوړي باندې ریډیسنګ غاړه کې به بیا باندې راوړي سیدا او دا شانتي بدل تم موږ راوړو یو ډیټا خو ضروري ده کنه یو کس چې دا سي امټي دا پس کې بیا هم صحیح نه ده رونه ورته ودته ته بیا ضرورت نشته سي لاندې نه نه بیا صحیح صحیح ده باندې اوس چې کله دې ځای ته راغلی بیک کې به څوک چې دا موږ سره سړي already print model ته ولګوي is equal to already print ٹھیک ده already printed صحیح انا غونډه کن موتلو خفغان ولا غونډه سره مسلمیشن کنه هوري دي ته هوري یو کس راشي کنه already څه شي هوري دا غونډه موږ نو الکسټ وایو چې بس موږ اکثر له یو کس کار لراځي موږ ته یو راشه وراري شو راشه موږ کار ختم کړي دا موږ ټیم لراله دا وانتي دا کوم وانتي لګي دا ساين اپ اسلامي چولي دا به دا ښه ایکسپریشن دی چې تاسو دا کې لیکه دا ایکسپریشن دی کړو هوري هوري دي کا شان څه لګوت نو خیال دا هوري سر ورډز نو شیر سوي دا کا شان څه ریلیټ کوونته دي ماشي ټیپیکیټ تا فار ایگزامپل already print دی کنه دا موږ سره فار ایگزامپل از already printed به سبمټ ته ضرورت پاتې نشو موږ کته کنه چې مطلب موږ له ایرر خو نه راځي اوس یې ایرر رانه کو کنه دلته هم ایرر already please continue session department or another print please contact to administration department کنه بس هم دا مونږ دا سټی دا سیده بد دا موږ سره وزنو already print نو موږ کوي کنه دا کوي دا سیده دوباره نه سبمټ کیږي او print چې کوم دغه دغه وشتي شي خپې کې نشته already ورته already printed یا بدل دی دا بیا سړی بل څه جوړ کړي دا یا بټن یې ارسه ګوره خاطر ته زرا تاسو مخکې ویلي شي دلته برای شي ویلي چې how to hide controls and web page and printing صحیح ده بدل د برای یې بار یو کلاس ډیر زیات غټ دیم نه یو وګورئ دا مطلب دا ټول چې کوم دی میډیا ولا چې کوم دی په ټول نه پرنټ کیږي لکه دی خو وګورئ دا زه فار ایگزامپل دا موږ سره لینک دی سټایل شیټ کنه print.css view specialization from the media attributes printer دا موږ سره دی کنه نو ټول کا print header باندې کیږي کنه کلاس وی اپلای کو دا به کوي کنه باندې وزور یو ډول کلاسونه هم دا
نه